عمران خان صاحب چې دی هغه د یو شابزګل لپاره ټوله دنیا په سر لی. خو علي وزیر یو پښتون ایم این اے دی د دې ملک خدای کنه. عمران خان خو ځان د دې ملک لیډر ګڼي کنه. تاسو به نه اورېدلی چې د هغه دپاره چې ته آواز پورته کړی دی. عمران خان صاحب د پنجاب د خپل یو لیډر یا د یو عام کارکن دپاره خو ظاهره خبره دغه په آواز کې اثر دی، آواز پورته کوي، بیا بیا پورته کوي. خو بیا به په یو پښتون ایم پی اے باندې دغه حمله وشي، دهشتګرد به پرې حمله وکړي او څلور جنازې به ورسره پورته شي، خو عمران خان صاحب به په هغې باندې خبره نه کوي. تاسو وګورئ چې کله دا دوه درې میاشتې مخکې چې کله په عمران خان صاحب باندې اف آی آر شوی او پېښور ته راغلی و، 15 ورځې که د هغې نه سوی وه، دا ده په پېښور کې زمونږ محترم دی، زمونږ دپاره هر انسان محترم دی، خو د اف آی آر په وجه باندې دلته و، دلته بازارونو کې به ګرځېده، خو دلته نږدې د سی ایم هاوس سره په دې اهل تشی هغه جومات کې رامداس سره نږدې دماکه شوی وه، څومره خلک پکې شهیدان شوی و. عمران خان صاحب ته دومره وخت نه و چې هلته ورغلی وی او هلته یې تعزیت کړی وی. دا ټولې خبرې دا کوم پښتانه چې نن عمران خان صاحب له مبارکۍ ورکوي او هغه ته خوشحاله دي، دا د هغوی جمهوري حق دی. موږ نه د هغوی نه خفه کیږو او نه ته نه موږ د خفګان حق لرو، دا د هغوی حق دی. خو په کار خو ده کنه، په کار خو ده چې دلته کې یو سړی عوامي نېشنل پارټۍ پسې ملنډې کوي، ملنډې پچموز یې ورپسې کوي، نو بیا خو دې خپل پارټۍ کې او په خپل لیډرشپ کې هم دا کوالټي پیدا کړي چې دا عوامي نېشنل پارټۍ نه تیز آواز پورته